تازه خبر پاکستانی پوز خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې د نوې جګړې اعلان وکړ. د پاکستان پوز لوړ پوړو قمندانانو خپل منځي غونډه کې تازه څه پریکړه کړې. بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د پوز د قول اردو قمندانانو په غونډه کې په خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې پر روان امنیتي وضعیت خبرې شوې دي. د پوز د عامه اړیکو دفتر یا ISPR د سپتمبر پر دریمه په بیان کې وویل چې په راولپنډۍ کې د پوز د مشر جنرال سید عاصم منیر په مشرۍ په غونډه کې د پاکستان ملي امنیت ته پر ورپېښو چیلنجونو خبرې وشوې. د پوز په بیان کې د چا نوم نه دی یاد شوی، خو زیاتوي چې په غونډه کې پاکستان ته د زیان رسوونکو قوتونو او عاملینو او د هیواد د هغو بهرنیو او کورنیو دښمنانو د ملاتړیو چې په ځانګړې توګه په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې فعال دي د ختمولو لپاره پر یو لړ اقداماتو غور وشو. د پاکستان د پوز لوړ پوړو قمندانانو دا غونډه پر داسې مهال کړې ده چې د اګست پر 15مه د بلوچستان په بیلابیلو برخو کې د بلوچ بلتون پالې ډلې بلوچ لیبریشن آرمي یا BLA په حملو کې د 14 امنیتي سرتیرو په ګډون 150 تنه وژل شول. تر دې وروسته پوز په ځوابي عملیاتو کې د 21 مشکوکو وسلوالو د وژنې دعوه کړې ده. په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې له تیرو شاوخوا دو کلونو راهیسې ناامني خورا زیاته شوې ده چې پر ضد یې پراخې مظاهرې او جرګې شوې دي. په اسلام آباد کې د پاکستان د سولې مطالعاتو مرکز په خپل وروستي رپورټ کې ویلي دي چې د 2023 زیږدیز کال په اګست کې په ټول هیواد کې 950 ترهاګر بریدونه شوي، چې ورڅخه 29 په خیبر پښتونخوا، 28 په بلوچستان او 2 په پنجاب کې ترسره شوي ول. راپور وایي چې په هغو حملو کې ټول 4 وژل شوي او 1 شپږ شپېته ژوبل شوي ول. خو د پاکستان حکومت وایي چې د امنیت ټینګښت ته ژمن دی او په دې موخه یې په جون کې د ترهاګرۍ پر ضد د عزمي استحکام په نوم د عملیاتو اعلان وکړ. پوز او حکومت دریز لري چې عملیات د ناامنۍ ختمولو لپاره اړین دی، خو د خیبر پښتونخوا په بیلابیلو سیمو کې پر ضد احتجاجونه شوي دي او خلک وایي چې تر دې وړاندې هم هلته پوځي عملیات شوي دي، خو نه یوازې خلکو ته پکې زیانونه رسیدلي بلکې امنیت هم نه دی ټینګ شوی. په همدې حال کې د پاکستان د اقتصادي همغږۍ کمیټې د اګست پر 22مه د عزمي استحکام عملیاتو لپاره د 40 اربع روپیو بیلولو منظوري ورکړه.